پر غزې د اسرایلو د ځمکني يرغل د دویم پړاو په دویم ورځ د اسرایلو لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو په غزه کې د حماس ډلې پر ضد د نظامی عملیاتو د اوږدوالي او چټکتیا په اړه خبرداری ورکړ. امیر خما به تو خخیاغ د غزې په ترانګه کې به جګړه اوږده او خونړۍ وي. مونږ دې ته چمتو یو. دا د ازادۍ لپاره زموږ دویمه جګړه ده. مونږ به د خپلې پلرنۍ خاورې لپاره وجنګېږو. مونږ به وجنګېږو او پر شا به نه شو. مونږ به د ځمکې بار او هوا له لارې وجنګېږو. مونږ به خپل دښمن د ځمکې پر سر او د ځمکې لاندې له منځه یوسو. مونږ به وجنګېږو او مونږ به جګړه وګټو. دا به پر بدو د ښو، پر تیارې د رڼا او د ژوند پر مرګ بریا وي. له فلسطینیانو سره د ملاتړ په موخه د شنبې په ورځ په سلګونو زرو خلکو د اروپا، منځني ختیځ او آسیا په بېلابېلو ښارونو کې په لاریونونو راوتلي وو. د فلسطینیانو سره د ملاتړ په موخه تر ټولو ستر لاریون یې د لندن هغه و چې د ګډونوالو شمېر یې تر 70,000 زیات ښودل شوی. لاریون کوونکو د برېټانیې له لومړي وزیر رشي سوناک څخه د اوربن غوښتنه کوله. موږ دې ته اړ یو چې د آیندې دپاره د حل یوه سوله ییزه لاره پیدا کړو. مسلمانان د نړۍ په هر ځای کې په سوله کې اوسېدلي دي. موږ ویرول شوي یو، موږ ځپل شوي یو، خو اوس زموږ د اقدام وخت دی. د ترکیې په پلازمېنه استنبول کې هم یو ستر لاریون ترسره شو. دغه هیواد ولسمشر رجب طیب اردوغان دغه لاریون ته په وینا کې لویدیځ قدرتونه د غزې په تړانګه کې د فلسطینیانو د وژلو د اصلي عاملینو په توګه یاد کړل. اردوغان ویلي چې هیواد یې دې ته چمتووالی نیسي چې اسرائیل د جنګي مجرم په توګه اعلان کړي. مونږ چمتووالی نیسو او مونږ به نړۍ ته اسرائیل د جنګي مجرم په توګه اعلان کړو. د غزې په تړانګه کې د جمعې د ورځې راهیسې بریدونه ادامه لري. موږ د غزې په حالاتو هېڅ خبر نه یو. هلته برقه او انټرنیټ نشته. موږ د استانبول خلک دلته د دې دپاره راغلي چې خپل غږ اوچت کړو، چغې ووهو چې غږ مو واورېدل شي. موږ به د غزې او د فلسطین د محکومو خلکو سره ملاتړ ته دوام ورکړو. په غزه کې د جمعې ورځې له ماښام راهیسې د ټلیفون او انټرنیټ خدمات تقریبا په بشپړ ډول قطع شوي. د سره صلیب نړیوالې کمیټې د دې کار پړه پر اسرائیلو اچولې، خو اسرائیلو تر اوسه په دې اړه تبصره نه ده کړې. د روان اکتوبر میاشتې له 10 نیټې تر اوسه په غزه کې د اسرائیل او حماس ترمنځ په روانه جګړه کې 1400 اسرائیلیان چې 312 یې عسکر دي وژل شوي. د دې سربېره حماس په لسګونو اسرائیلیان هم یرغمل کړي. په دې جګړه کې د وژل شویو فلسطینیانو شمېر 2000 اټکل شوی. احمد الله چیوال، آشنا تلویزیون، واشنگتن.